السلام علیکم ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. نننی زموږ ټاپک دی ریسپایریټري ډیس آرډر. د دې نه مخکې مونږه ریسپایریټري سیسټم کې ګیسز ایکسچینج څنګه کیږي، لنګز باره کې خبره وکړه، ایر پیسیج وی باره کې. نو هغه چې کوم نارمل کارونه وو هغه مونږ ټول ووی. اوس په ریسپایریټري سیسټم کې کم مسلې راځي، کم بیماریانې راځي، په دې ټاپک کې به مونږ هغه ویو. نو اولنی زمونږ ټاپک دی برونکایټس. برونکایټس څه شی دی؟ برونکایټس سمپلی چې کله زمونږ برونکای یا برونکیول د هغې چې کوم دنده لایننګ دی، لایننګ مطلب د هغې چې کوم دنده ممبرینز دي، هغې کې کله انفلیمیشن وشي یا انفیکشن وشي نو دې ته څه وایي؟ برونکایټس. When the lining of bronchi or bronchiole become inflamed or infected, this condition is called bronchitis. چې کله د برونکای یا د برونکیول لایننګ چې دی انفلیم شي یا انفیکٹ شي دې کنډیشن ته برونکایټس وایي. Bronchitis reduce the amount of air that can flow and causes formation of mucus in the airway. Bronchitis کې به اصل کې دی کې داسې چې دا میوکس جوړیږي، چې کله انفلیمیشن او انفیکشن وي نو دا میوکس به ډیر جوړیږي. میوکس مطلب چې کوم هغه بلغم شانتي وي هغه به ډیر جوړیږي. چې هغه ډیر جوړیږي نو دا ایر وی به بند شي، لکه هغې به زیات نیولی نو ایر وی به کنسټرکټ شي، لږه تنګه به شي، نو هغې سره به ایر فلو چې ده دا کمه شي، نو دنده لنګس ته به ایر کم ځي. برونکایټس از کازد د دې وجې څه دي؟ وایرس د وجې نه کیدی شي، بیکټیریا د وجې نه، او نور چې کوم پارټیکلز دي هغه ولګي زمونږه برونکای یا برونکیل ټیوبس چې دي هغه اریټیټ کی، هغه زخمی کی، هغې ته لاول داسې اریټیشن ورکړي بعد چې دی هغه زخمی شي، او زخمی کېدو سره میوکس جوړ شي، میوکس جوړېدو سره ایر چې دی هغه دنده کم ځي. شارټ ټرم برونکایټس ټریټمنټ یې څه دی؟ چې کله شارټ ټرم برونکایټس وي نو هغه په 2 هفتو کې دنده ځانه ختم شي، خو چې 2 هفتو کې دنده ختم نه شو نو بیا به موږ څه کوو؟ هغې لپاره دوايان استعمالوو. دلته عام زموږ چې کوم پریکټس دی نو په هغې کې موږ داسې نه کوو چې 2 هفتو پورې برونکایټس یې موږ وایو چې ځانه به ښه شي، خو چې سټینډرډ څنګه ټریټمنټ دی هغه داسې دی چې 2 هفتو پورې به صبر کوي چې دا ځانه ټیک شي. که ځانه ټیک نه شو هغې نه بعد به بیا څه کوي؟ که چېرته ځانه امپروف نه شو نو بیا به میډیسنز ورکوي. که بیکټیریا د وجې نه شوی نو انټي بایوټیک به ورکوي، خو که د وایرس د وجې نه برونکایټس شوی نو هغې ته انټي وایرل ډرګ. انټي بایوټیک د بیکټیریا خلاف دا دوايانې کار کوي، انټي وایرل ډرګ دا د وایرس خلاف کار کوي. او بل به دې کې کف چې دی موږ چې کوم ټوخی کوو نو هغه فایده کوي. هغه فایده داسې کوي چې پکې ته کوم میوکس جمع کېږي په برونکای کې هغه میوکس به ټوخي سره روځي، نو هغه بلغم به موږ ټوکو نو هغې سره به زموږ برونکای خالي کېږي او زر به انسان ټیک کېږي. دا شو زمونږه برونکایټس. دې ته اوس وګورئ برونکایټس ډیفینیشن یې لایننګ اف برونکای اینډ برونکیولز. کله چې زمونږ د برونکای یا د برونکیول لایننګ چې دی هغه انفلیم شي او انفیکټ شي دې ته وایي برونکایټس. نو انفلیمیشن چې کله وشي یا میوکس جوړېده چې کله وشي، میوکس چې د انفلیمیشن د وجې نه مو میوکس جوړېږي که نه، نو هغې سره به برونکای کنسټرکټ شي، چې دا راټولې شي ریډیوس شي د دې سایز، نو ایر فلو چې ده هغه به کمه شي، لنګ ته به ایر کم ځي. وجې څه دي؟ وایرس د وجې نه کیدی شي، بیکټیریا د وجې نه کیدی شي. او ټریټمنټ یې څه دی؟ ټریټمنټ یې دا دی شارټ ټرم چې دی هغه په 2 هفتو کې دنده ځانه ښه کېږي، خو که ښه نه شي نو بیا به انټي بایوټیک ورکوي. انټي بایوټیک چې دي بیکټیریا خلاف کار کوي او وایرل انفیکشن کوي نو بیا به انټي وایرل ورکوي. او کفینګ چې دی د دې فایده دا ده چې کوم ایریټنټس دي، کوم بیکټیریاز دي، وایرسز دي، هغه په دې بلغمو کې به وي که نه، نو هغه به موږ بلغم توکو، نو دا کفینګ چې دی دې کې فایده ده. دویم ډیسارډر د ریسپیریټري سیسټم دی امپایسیما. امپایسیما سمپل دی ته وایي چې کله زموږ د الویلای چې کوم والز دي، دا فرض که یو الویلای ده، د دې دا وال ډسرپټ شي، دا وشلیږي، دا داسې شي، داسې کولاو شي. چې دا داسې ډسرپټ شي کله وشلیږي نو دې ته وایي امپایسیما. This is severe type of lung disease in which due to extensive cough wall of alveoli are damaged. په دې کې به د انسان ته ډېر زیات ټوخی، د ډېر وخت نه په دې ټوخی نو اخره کې به څه وشي؟ د الویلای به وشلیږي، د هغې سره به ډیمیج چې کله وشي نو دې ته چې کوم دا چې کومه بیماري شي دې ته به وایي امپایسیما. د دې کازز څه دي؟ انوایرمنټل پولوشن، چې کوم ځای کې ډېر هوایي ګندۍ ده، کوم ځای ډېر لوګي، هلته ډېر ګندونه هوا ټوله خاورې پکې الوزي نو هغه انسان ته به امپایسیما کېږي. او غټه وجه یې څه ده؟ سیګرټ سموکینګ. څوک چې سیګرټ څکي نو هغه انسان تاسو به کتلي چې په هغه باندې اکثر ټوخی، نو ډېر زیات ټوخی، بار هر ټایم په هغه ټوخی، نو اخره کې هغه څه وشي؟ امپایسیما هغه ته وشي. The effect of emphysema are permanent and irreversible.
دا امپایسیما چې یو ځل وشوه دا پرمننټ ده، دا بیا واپس نشي انسان جوړېدی د دې نه، او ایرریورسیبل ده. پرمننټ داسې ده چې کله دا الویولای دا وشلېږي د دې دا ممبرین، نو چې وشلېږي واپس خو دا نشي روغولی که نه، نو دې کې به څه وشي، پرمننټ ډیزیز به انسان ته وشي. خو که چېرته سموکینګ موږ بند کړو نو نور ډیمیج به نه کېږي، چې کوم الویولای شلېدل دی هغه خو ډیمیج شوي دی، هغه خو ختم، بس خبره ختمه شوه. خو که نور موږ سموکینګ بند کړو یا خپل احتیاط کوو، ماسک لګو، نو ګن بدن ته نه ځي، نو موږ نور الویولای چې کوم روغ الویولای دي هغه به بچ کېږي. نو دا شوه امپایسیما. امپایسیما پسې دی نمونیا. نو نمونیا خو به تاسو ډېر اورېدلي. نمونیا د لنګس چې کوم دی زموږ د هغې انفلیمیشن یا انفیکشن ته الویولای وایي. لنګس کې پکې ته څه دي، الویولای دي که نه، نو الویولای انفیکشن دلته وشي. په امپایسیما کې څه چل شوی و، الویولای ډیمیج شوی و، هغه ممبرین شلېدلی و، دلته به صرف انفیکشن وشي الویولای کې، پکې ته به پای کې اوبه جوړېده شروع شي، پای کې به نو جوړېده شروع شي، نو دې ته به موږ څه نمونیا. Pneumonia is an inflammation in the lungs due to infection in the alveoli. په alveoli کې چې کله infection وشي دې ته څه وایي، pneumonia. Due to pneumonia the alveoli are filled with pus. alveoli به د نو نه ډکې شي یا د اوبو نه ډکې شي. It is caused by bacteria. وجې څه دي، بکټیریا د وجې نه کېدی شي، وایرس د وجې نه، فنجای د وجې نه کېدی شي. General symptoms of pneumonia are cold. عام سیمټمز به یې څه، اوله کې به د انسان نمونیا چې چاته کېږي دی به یخنۍ والی. زمونږ چې کوم اپر ریسپایریټري ټریک دی، اپر ریسپایریټري ټریک کې څه راځي، موږ مرۍ، زمونږ پوزه، زمونږ مخ دا اړوکې چې دي دې کې دا کم پکې ته خالي ځونه دي، زمونږ غوږونه، دا اپر ریسپایریټري دی. نو اپر ریسپایریټري سیسټم چې دی دې کې به انفیکشن شوی، نو عام طور به د انسان مرۍ خرابوي، یخني به یې، پوزه به یې بهیږي، نور به څه سنیزینګ، پرنجي به کوي دی، مرۍ به یې خرابوي، ټوخی به یې به ده، نو نارملي به په ده باندې دی. د دې نه بعد به بیا د باندې د نمونیا چې کوم ساین سیمټمز دی هغه شروع شي، لکه په نمونیا کې ډېره زیاته تبه چې کوم لري، نو هغه تبه چې ده هغه به شروع شي. کله چې دا کوم سیمټمز ما تاسو ته ووایي چې فلو به وي، یخني، پرنجي، مرۍ خرابه، ټوخي، دا چې د دې نه بعد به های ګریډ فیور د انسان ته شروع شي، د باندې به 104 پورې تبه رسي، هر ټایم به 102 103 104 تبه د انسان. شیکینګ چل مطلب وجود به ټول الوزي، خلک چې وایي تبه اوس راغله او تبې سره ټول وجود الوزي، د ده به وجود الوزي، په ده باندې به ټوخی، او هغه ټوخي کې به څه بلغم، نو دا څه شو، دا نمونیا شوه. اوس امپایسیما او نمونیا چې دي د دې نوټس ته وګورئ. امپایسیما سیویر ټایپ اف لنګ ډیزیز دی، د لنګ خو ګرانه بیماري ده دا چې بیا واپس انسان ترې نه روغېږي. دې کې ډېر زیات ټوخی، نو هغې سره الویولای چې دي هغه خرابې شي. وجې څه دي، انوایرمنټل پولوشن، هوا کې چې کوم ګندونه یا سموکینګ څوک کوي، دا یې غټې وجې دي، او د دې افیکټ پرمننټ دی او ایرریورسیبل دی. خو که سموکینګ موږ بند کړو نو نور چې کوم ډیمیج دی هغه به بند شي، نور به چې دی الویولای نه خرابېږي. نمونیا دا د لنګز انفلیمیشن دی، دې کې الویولای کې انفیکشن وشي او الویولای به د پس نه ډکې شي. د دې وجې څه دي، بکټیریا د وجې نه کېدی شي، وایرسز د وجې نه، یا فنجای د وجې نه دا کېدی شي. ساین سیمټمز د دې څه دي، ساین سیمټمز، ساین څه ته وایي، سیمټمز څه ته وایي. ساین دې ته وایي چې ډاکټر په خپله یو څیز تا کې وویني، تا ورته نه ویلی چې دا مسله ده، خو ډاکټر تا کې یو څیز په خپله وویني، هغې ته ساین وایي. سیمټم کوم چې ته ډاکټر ته وایي چې ما له دا مسله ده، دا مسله ده، دې ته سیمټم وایي. ښه، ساین سیمټم به څه د انسان ته به یخني، کولډ، اپر ریسپایریټري انفیکشن، سنیزینګ، پرنجي به یې په ده باندې، مرۍ به یې خرابه وي، ټوخی به یې پي، او های ګریډ فیور به 104 پورې به تبه وي، او شیکینګ چلز، دا انسان چې دی ټول وجود به یې الوزي، او چې کله ټوخی کوي نو هغې کې به څه پس چې کوم سپوټم دی، ساري، بلغم به یې پکې. او د نمونیا والا کس چې د ده په سینه باندې دړ ورسره راځي، دی به وایي چې زما په سینه باندې دړ راغی، کله چې دی ټوخی وکړي خاص کر په هغه ټایم باندې په سینه به ډېر زیات درد راځي. او د دې ټریټمنټ څه دی، د دې ټریټمنټ سمپل انټي بایوټیک دي. انټي بایوټیک چې کله موږ استعمال کوو، یا انټي وایرل چې کله وایرس والی، نو چې کله دا موږ استعمال کوو نو دا انسان به ټیک شي. بیا پسې دی ایستما. ایستما کله چې انسان ساه لنډه کېږي دې ته وایي ایستما. دا د څه وجې نه، کله چې موسم یخ شي نو انسان ته پرنجي ډېر زیات، ساه یې بندېږي، هغه وایي زما په سینه باندې زور په سینه یې راشي، او ساه چې دی هغه بندېږي، دې ته وایي ایستما. Asthma is inflammation or swelling in the wall of bronchi and bronchiole. دا به د برانکای یا د برانکیول چې دي هغې کې سویلنګ وشي، یا انفلیمیشن چې وشي نو انفلیمیشن سره به سویلنګ وشي، یا به روپړسېږي وال. فرض که دا وال دی نو دا وال دنده چې کوم دی دا به چې روپړسېږي، نو چې روپړسېږي دا به د ایرویز څه شي، تنګه کړي، نو دې کې به سویلنګ کېږي د برانکای او د برانکیول د انفلیمیشن د وجې نه، ډیو ټو an attack of asthma. د asthma د اټیک د وجې نه، د wall of bronchi and bronchiole
swell and their inner passage is reduced. والس چې دی هغه به راوپړسېږي او دنده چې کوم د دې دا لار ده هغه به څه وشي ریډیوس شي لکه څنګه چې دا راوپړسېده دا لارې ریډیوس شوه. The patient experience recurring attack of shortness of breath. Sorry. It result in shortness of breath. په دې کې به ساه لنډه لنډه کېږي ساه به بندېږي دغه انسان. The patient experience recurrent attack of shortness of breath, wheezing, whistling sound when breathing out, coughing and chest tightness. په دې کې به څه شي د انسان به چې دی کله چې دا استما اټیک ورته وشي د ده به ساه لنډه لنډه کېږي شارټنس آف بریث. ویزینګ به داسې چې کله دی ساه وباسي هغه ټایم کې به ویسلینګ ساوند کېږي. ویسلینګ ساوند مطلب شپیلي غوندې د شپیلي شانتې داسې نری نری اواز به د ده نه راوځي نو دا ویسلینګ ساوند یا ویزینګ شو. کفینګ به وي په ده باندې به ټوخی شروع شي هغه ټایم کې. چیسټ ټایټنس او سینه به دې نیولي چې زما سینه باندې سمزور دی. The most common reason for asthma is sensitivity to allergen. غټه وجه یې څه ده خلکو ته الرجي چاته چې الرجي نو هغه ته استما کېږي. الرجي څه وجې نه کېږي پولنز د وجې نه بوټو کې د انسان وګرځي نو دته الرجي وشي یو دم استما شروع شي. موسم چې کله بدل شي یخ موسم شي یا چې د پسرلی چې کله شروع کېږي دا مختلف موسم چې بدلېږي دې سره استما لکه نن سبا جمع دی نو جمع کې چې دی استما ډېرې ځکه چې کولډ موسم دی. سموک کله چې لوګی دغه باندې ولګي یا څه ځای کې اور بلیږي د هغې لوګی یا سګرټ څوک څکي هغې لوګی پې ولګي نو د انسان ته به د استما اټیک راځي. دا استما داسې پرمننټ نه وي دا به صرف په یو خاص ټایم کې چې کله دا پولنز راشي کله یا سموک راشي په د انسان یا کولډ موسم نو دې د وجې نه به دا استما کېږي اټیک به راځي صرف د استما. when asthma patient inhale such allergen they may suffer an attack symptoms. چې کله دا شونه انهیل کړي دا چې کوم فیکټرز دي دا انهیل کړي نو د دې وجې نه به استما اټیک کېږي. استما پیشنټ آر ګیون خادي ټریټمنټ سره برانکو ډایلیټر. برانکو مطلب برانکای یا برانکیول ډایلیټر مطلب کولاونکي. فرض که دا برانکای داسې شو ده راتنګه شو ده ټیک ده نو دې له به زه داسې دوایي ورکړم هغه سپری چې کوم خلک بیا خولې ته سپری کوي نو هغه پمپ غوندې چې هغه به ورکړم نو هغه به څه وکړي دا انفلمیشن به کم کړي دا لولی دا برانکای به کولاو کړي نو دا به د انفلمیشن کم شي برانکای به کولاو شي. نو برانکو ډایلیټر د دې ټریټمنټ دی. بیا د لنګ کینسر. لنګ کینسر نوم به هم تاسو ډېر اورېدلی. لنګ کینسر از آلسو ریسپیریټري ډیزیز وچ از مور کامن ان مین دین وومن. دا به په من کې د په سړو کې د ښځو نه زیاتي ځکه چې سړي چې دی زیات سګرټ چې سکي نو سګرټ غټه وجه ده د لنګ کینسر. د موسٹ کامن کاز آف سموکینګ موسٹ کامن کاز څه دی سموکینګ دی انډسټریل کارسینوجن او ایر پالوشن. کله چې هوا ګندوي یا په داسې انډسټري کې کار کوي چې کې هغې په هوا کې کارسینوجن دي. کارسینوجن مطلب چې هغه څیزونه چې کینسر کوي نو د هغې د وجې دی مین کاز شو سموکینګ انډسټریل کارسینوجن او ایر پالوشن. سمټمز به د دې صحیح ټوخی به په د انسان باندې او بلغم به یې ورسره ډېر وخت نه په سینه به یې درد وي پلورل چیسټ پین او ساه به یې لنډه لنډه کېږي. پلورل چیسټ پین دې ته موږ ځکه یو ګوره چیسټ پین موږ ساده ول نه وي پلورل مطلب دا چې کوم پلوره ده د لنګ نه غیر چاپېره دا درد به د هغې نه راوځي دا پلورل چیسټ پین دا موږ ځکه یو. نارملی موږ سره چیسټ پین چې دی خو ډېر کیدی شي که نه زموږ مسل چې چیسټ کې کوم دی هغې د وجې نه هم پین کیدی شي نو هغې ته مسکولر چیسټ پین وایي چې زړه د وجې نه دی نو کارډیک چیسټ پین نو چې د لنګز د وجې نه کمي هغې ته وایي پلورل چیسټ پین. نو دا چیسټ پین به وي سپوټم به ټوخي سره به سپوټم وي او بریتلیسنس. غټ وجې څه دي کارسینوجن او په سموکینګ کې چې دی ټوبیکو په دې کې ښه کارسینوجن ښه ډېر شي دي. بل د دې وجه څه ده ریډیشن وایرل انفیکشن. کم انسان چې د ایکس رې مشین استعمالوي نو هغه انسان که احتیاط نه کوي د ایکس رې دا ریس په هغه باندې بار بار لګي نو هغه ته هم کینسر کیدی شي او یا چې څوک ډېر زیات ایکس ریز کوي نو هغه انسان ته هم خطره جوړېږي د کینسر. دا د دې وجې شوي. او سګرټ چې دی په دې کې تقریبا 69 کارسینوجن دي چې هغه کینسر کاز کوي. ان اټس ارلی سټیجز کله چې کینسر په ارلی سټیج کې لاول موږ ته پته ولګي اولني ټایم کې دا ډېر خور شوی نه په لنګس کې او په باډۍ ته هم دا نه خور شوی. کینسر چې دا لنګس کې چې نو د لنګ نه بیا خورېږي زموږ باډۍ کې مختلف ارګنز ته دا خورېږي. نو چې کله د ارلی سټیجز کې نو دې کې څه ساین سمټمز نه وي دا به تا ته څه مسله نه کوي خو موږ ته پته ونه لګي په هغه ټایم کې نو چې پته ونه لګي نو انسان ته دا لاړ شي ایډوانس سټیج ته. نو ایډوانس سټیج کې دا بیا په لنګس کې هم خور شوی زموږ باډي ته هم خور شوی دې کې ډېر زیات درد وي په سینه باندې ټول وجود باندې دردونه وي او دا انکیوریبل شي بیا د دې علاج نه کېږي او دا فیټل شي. فیټل مطلب دا انسان به بیا مړ کېږي چې چاته لنګ کینسر شوی او ایډوانس سټیج ته رسېدلی.
د دې چې کوم عام ټریټمنټ مونږ کوو نو هغه سرجري که چېرته اوله کې مونږ ته پته ولګېده د کینسر نو سرجري وکړه لرې کړه بیا کیموتراپي وکړه کیموتراپي د کینسر چې کومې دوايانې دي هغې ته وایي کیموتراپي او بیا ریډیشن تراپي بیا د ریس په ذریعه باندې چې کومه کینسر کوم ځای کې و هغه مونږ وولو نو هغه کینسر والا سیلز ختم شي او انسان فری شي خو چې دا کله ارلی سټیج کې انسان ته پته ولګي ایډوانس سټیج کې بیا د دې علاج نشته نو دا شو موږ سره لنګ کینسر asthma inflammation in the wall of bronchi and bronchiole هغې د وجې نه دا سویلنګ وشي ایر پیسیج وی کنسټرکټ شي او شارټنس اف بریث د انسان ته شروع شي سیمټمز به صحیح شارټنس اف بریث ساه لنډه لنډه کېده ویزینګ چې کله ساه وباسي ایکسپیریشن کوي نو ویسلنګ د شپېلي شانتې اواز به ترې وځي کفینګ به وي دته ټوخی به وي او چیسټ ټایټنس سینه به هغه به وي چې زما په سینه باندې زور دی د دې وجې څه دي الرجنس پولنز کولډ سموک او کیمیکلز ان ایر دا د دې وجې شوي او ټریټمنټ چې دی د دې برانکو ډایلیټرز هغه کم سپری چې موږ استعمالو پمپونه غوندې نو هغه دی برانکو ډایلیټر هغه د دې علاج دی خو چې کله استماټیک وشي نو هغه ټایم کې به دا برانکو ډایلیټر استعمالوي بیا لنګ کینسر دی دا په مین کې ډېر کامن دی کازز دی سموکینګ دی انډسټریل کارسینوجن دی ایر پولوشن آینایزنګ ریډیشن چې کوم ایکسریز وغیره دا دي وایرل انفیکشن دا د دې وجې دي ساین سیمټمز به د دې صحیح په دې انسان به ټوخی بلغمو سره ساه به یې لنډه لنډه کېږي په سینه به یې درد وي دا ډیر زیات پینفول وي د انسان ته ډیر درد وي په سینه باندې درد په اډوکو درد په ټول وجود باندې به دردونه چې کله دا ایډوانس سټیج ته ورسي نو دا به انکیوریبلی او فیټل وي په ایډوانس سټیج کې او د دې ټریټمنټ سره په ارلی سټیجز کې سرجري کول کیموتراپي کول او ریډیشن ورکول دا د دې ټریټمنټ شو ګیسز ایکسچینج چپټر کمپلیټ شو دینه بعد به موږ هیموسټاسیس چپټر شروع کوو تھینک یو فار واچینګ سټے ټیون فار د نیکسٹ لیکچر